لكو شي سړی ته ویني او قبر ته سجده لګي یو بزر قبر ته پروت ته سجده لګي ته ته نه کا چې شرک دی ولې نه چې دا خو اعتقاد دی اسدي اعتقاد ولې نه نوم بدل کړو ولې نوم بدل کړو ولې نوم بدل کړو خو ځي خبر چې څوک راته مشرکان نه وي نو دا خبره یاد کړئ چې د یو شي نوم بدلول دا شي حقیقت نه بدلوي لکه یو سړی شراب وتا جوس وي ها به اسکه جایز دي تو ته شراب مسکه وي نه جدا شراب نه وي دا جوس دي نو به اسکا دغه جوس شو نو بدل شو نوم کوله ته ډیر بدل کی دا شي حقیقت خو نه بدلي سندری ما وریجی دا جی سندر نه دا روح غذا دا روح غذا نبی جای شو نه د پردو جنکو سره یارانی عاشقی د دین زال لري ساته یا جنکو تو وی چی دلکانو سره د یارانی عاشقی د زال لري ساته نجی دا فرندشپ دی دا فرندشپ دی او دا فعاشین دا ملګرتیا ده نوم ولا بدل کو نو چې فرندشپ شي به جایز دی ها که فرندشپ وته او که بل شي وته او که بل شي وته کار یو دی او هغه نه جایز تعلقات حرام دی لکه وشي یو الک تویني براینا ملک براینا مو ته بده وځي کارونه له کانو برک او غړی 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 او ته ته چې دا غړی دې نه راو دي نه جیو دې د فن دی غړی دې ته شو فن نو به جېش نه دا ما ځنه سبا خلک شوی فنکار نو چې فنکار شنو دم نه دی ها دم دوسه پوری بس زمون مشرانو دمانو ته دم وی دم دم کاغه اسمان نو بيدل کوچ کو دم وسی دم ته دم وې خپچی وې ما ته دم زول وې ته دم کارم نو ته دم سته دم به په هغه چاته چې ډول کی مول کی به وایل په دې ودونو کې او دا غړې دا او دا د زنانو ولي عز بالله را واست پروګرامونو لا او پښپو باندې او د شپې په دا کوئی سره پی سي کې خو دې شو دور پی سو باندې بغړي او دا نارینه به خوشاله یو او د نه به چې دې ک جنکې بنوي به ولا کان را وسول عز بالله الحمد لله دا طریقه ګوري و صورت شوها سنه سات یعنی ګوتا طریقه په دې په هاني دور کې لکه شاده لړ شي دا و دې ګړي دور لپاره به جنکې را وشتي او مه خپل بډی ری وسوم شتي خو په نسبت ته زوړ حال وس کم شي وي هغه ته بده وي نو ته استا څه کار دی وې زه خو دې فلم نه جوړو نو فلم جوړولې ته ډب دګ ډب ته کیسه پرخ دی اوتم پیسې لري ګړي یو فحش کارونه کې هغه کوم کو یو شي ودم ته یډم یو کو په شي نه ته چې نه یو په دې مخه پکې وی نه نه وی مات نه نن سبا خلکو نومونه بدل کړی دي کار راغی نوم ولا بدل کړی په نوم بدلول سره حقیقت ها حقیقت نه بدلی یو سره د قطر یو حکومت ویني او نوم خالد دی او تاسو دې وکړو یاران رالو ملګری رالو دوی ورکړو نه جی دا هو احمد دی احمد دی که خالد دی او قتل دې کس کړی کته ډیر نومونه بدل را بدل کی په موقع نیو شی کس هغه دې دی اوس کته ډیر نومونه بدلې نو مشر غزا سره کس نیو شی نشیخ وی وی زمونږ د زمانی مشرکان شرک ته اعتقاد وی چې شو کومونه چیړي هدا ټک به تاسو ورې درې دا سوې دا قبر پر سو دا پیر پر سو وی د پلاني د جلو ولي په باره کې اعتقاد دی
او د دې ولي سره اعتقاد دی. سپا خبر نه کړي اعتقاد وې سته وې خبر لګي سپا وکړه نو سپا بول نه رہی چې سپا وې ته ته بیا ویل کار شي نو ځکه دا خبر وو پته کې اعتقاد اعتقاد کې بدلې را بدلې او جی وې هغه بزرګ سره زموږ لوی عقیدت عقیدت مندی دا عقیدت مندی ته سته وې ناګه چې به خبره راو کني ودن حالات ګوري نو د دې د دې سره د دې عقیدې تړلې ده لکه څنګه عقیده چې د یو مؤمن د الله سره د شنه عقیده اوسه تړلې شي اعتقاد څه ته وي دا اعتقاد څه ته وي په عربي ژبه کې د زړه تعلق د هغه چا سره چاته چې نږدې کیږي نو کله چې یو کس د چا سره د تعلق وساتي چې دی جی سخت لري کوي د مصیبت لري کوي د په سخت کې راځي د بچي ور کوي د بدل سره برخدار دي د دنه نه زولې دي د دې پر نصرانی کوي د دې پر منخت کوي د دې دوی اعتقاد دي او ته کې اعتقاد او ته قبول نوم خدا کار سره ها دا کار شرک کنه جایز دي شرک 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 کنه ولډیر بدل را بدل کی.